عبارت ہے کہ پرون نامو جیل پرو تحریک کیمپ مدلتا جمرود باب خیبر مانگنے مو لگول ہے نو دارت ہے کہ پرون سمرہ خن کو دلتا ریجسٹریشن مکا انن سمرہ تروسا پورے دیدمے پورے سمرہ خن کو دلتا ریجسٹریشن مکا جیل پرو کم تحریک دلتا کیمپ بسم الله الرحمن الرحیم علی بای د ټولو ناواله تاسو او د تاسو د ټیم زړه راځه شکریا ده کوم څنګه چې تاسو ویل چې جلبرو تحریک یو انتهائی انقلابی مومنت تھرو اوټ پاکستان د جناب عمران خان صاحب په حکم باندې روان دی ټول ملک او په دا کمپین کې د مونږ سره په درو طریقو باندې مونږ کمپین کوو ریجستریشن کوو پوکه کې د ټولو نه اول خبره چې کوم دی دا د مونږ سره یو ډیجیټل ایپ دی د ایپ په تھرو باندې مونږ ریجستریشن کوو دویم چې کوم دی د مونږ د این سیز او د وی سیز چې کوم سټیک هولډرز دي د پاکستان تحریک انصاف تھرو اوټ جمرود او تھرو اوټ خیبر هغه مونږ دا ذمہداری لگاولې او هغه په خپل این سیز او وی سیز کې ریجستریشن کوي او دریم طریقه کار کم چې تاسو وینو پارونم دلته تاریخي باب خیبر په مقام باندې ريجستریشن کیم لګیدلې وو نن هم لګیدلې پارون په کا صرف زده کیم خبره وکم 400 پلس پارون د موږ سره دلته ريجستریشن شوای دی اوس چې کم دلته ريجستریشن روان دی تقریبا 200 پلس په دا کیم کې نن شوای دی ان شاء الله امید دی چې نن وو دا 1000 فیګر چې کم دی دا صرف دلته د کیم په تر باندې دا کراس کیږي د دې نه علاوه د این سیز او د وی سیز په کم سټیک هولډر دي د مونږ د پی ټی آی د ایغو په تر باندې چې کم ريجستریشن شوای او ټول وختي ما خپل چې کم د مونږ افیشل ګروپ ته د پاکستان تحریک انصاف په ټول خیبر کې تر اوسه پورې 2300 کسانو د مونږ سره ريجستریشن کړی دی د کاغو تعلق د ملګرو سره وي کا لنډ کوتل سره وي او کا د باړې تحصیل سره وي او کا جامرو سره وي نو 2300 کسان په هغه کې ځنې د ایپ په تر باندې زنې دا شون دي کمپونو پترو باندې او زنې چې کم ماته واست خبره وکړه چې کم دی مونږه مشران دي د این سیز او د وی سیز په ساته باندې نو دا تقریبا 2300 اوسه پر د مونږه ټوټل ريجستریشن شوای دی دا کیمپ نن دویمه ورځ ده سبا به ان شاء الله سبا به بیا ان شاء الله مونږ دا ډیسایډ کوو چې دا مونږه کنټینیو وساتو او که سبا یې سټاپ کو ځکه چې سبا په بود ورځ ده او د بود ورځ باندې خان صاحب اعلان کړی چې جیل برو تحریک با عملی طور باندې په ټول ملک کې دا سٹارټ کیږي او د پېښور نه با سٹارټ اخلي نو سبا به مونږ ګورو چې مونږ لا دا کیمپ مزید جاری ساتل پکار دی او کوم مطلب دا شی عملی طور باندې مطلب مونږ جیلونو لا او کوم چې انتظامیه دا غي مخله تلل پکار دی او کوم مطلب دا کې مونږ جاری دا به مونږ سبا فیصله کوو ان شاء الله نه جی تر اوسه پورې خو مونږ خبره نه شوې ځکه صرف یوه خبره وکړم چې کوم خلک داسې دي د مونږ د ملک بدقسمتي مونږ ته ویلی شو هغه خلک چې په سکرین نه راځي د وروستو نه یې مونږ سره رابطې کوي چې د دخشي سره یې څه کار هم نشته په کار ده که مونږ سره څوک رابطه کوي انتظامیه یې وکړي مونږ سره پولیس یې وکړي اډمنسټریشن یې وکړي هغه خلک یې نه کوي او د هغو ما په خیال یې دغو سره څه کنسرن نه هم نشته او نه دو ځوان کنسرن ګڼي خو هغه خلک چې زه یم چې دا د مسایلو جړ دی هغه خلک د پارون نه د مونږ سره ریګولر د رابطې کوشش کوي او ډېر زیات په ټینشن کې دي ډېر زیات د انزایټي شکار دي چې تاسو سره څومره ريجستریشن وشو دا به څه چل کیږي خو د مونږ طرفه کلیر جواب دی چې د تاسو د دخشي سره څه تعلق نشته تاسو خپل چې کوم سکیورټي ایشوز دي کوم د پیس بګړتي وي صورتحال دی پک باندې فوکس کو دا شاینا چې د دغشي څوک ذمہدار دي یو خلکو ته پرېو آ جانې او دغه کاري جانې وخت را کوله او جهان مننه مننه جی تاسو هم ډیره مهرباني